نو تیر کلاس کې مونږ څه وکړه زمونږ چې کوم ډیزاین او هغه مونږه تکمیل کړه د هغه نه علاوه مونږ سره چې کومه ډاټا په ډاټابیس کې موجود ده هغه مونږ راوویستو د هغه نه علاوه مونږ د ډاټا انزرشن کوډ وکړه چې مونږ څنګه کولی شو ډاټابیس انزرټ کو نو زه به راشم مثال د خبرې کمال خان او لیکم چې جواد خان او لیکم چې مثال 25 سټي چې د کابل اډ ریکارډ نو زموږ ریکارډ اډ شو نن به څه کوو نن به اپډیټ او ډیلیټ دواړه یو ځای کوو نو زموږ دا برخه به هم خلاصه شي او زموږ چې کوم د کرډ دواړه طریقې د هغو پای ته ورسیږي بیا به فایل اپلوډینګ باندې کار کوو نو اوس راځو د اپډیټ لپاره موږ دلته بټنز کریټ کړي دي د هر یو ریکارډ لپاره خپل بټن ده چې کله موږ پر دې بټن کلیک کوو نو موږ سره بس کیږي دغه ډاټا به موږ سره په فارم کې ریټریو کیږي نو هغه فارم چیرته ده نو زه به راځم خپل ایډیټر ته او ایډیټر کې به راځم دلته به یو نیو فایل جوړوم او دغه نیو فایل ته به زه نوم ورکوم edit.php او په دې edit.php کې به څه کوم دا چې کوم موږ سره د اډ ریکارډ کوډ دی دا به ټول کاپی کوم او دلته به پیسټ کوم ځکه کوم فارم چې موږ د اډ لپاره استعمال کړی دی هماغه فارم زموږ د اپډیټ لپاره هم استعمالیږي نو سیم ټو سیم فارم دی نو موږ به څه کوو موږ به دغه عمره کوو چې کله د کلیک کیږي او دغه ډاټا چې د هغه به راوستل کیږي او موږ سره په دې فارم کې شو کیږي نو اوس موضوع دا ده چې دلته به د اډ ریکارډ لري کړم انډیکس ته به راشم او په انډیکس کې به راشم زه د ایډیټ بټن ته په دې ایډیټ بټن کې بلته زه راشم او ته چې کله په دې کلیک کیږي نو زموږ ریکوست به چیرته ځي edit.php ته به ځي او دا به یوازې نه ځان سره به آی ډي هم وړي او آی ډي خو موږ الریډي مخکې نه فچ کړی نو زه به دا دغسې کاپي کوم کاپي کول نور سره راځم دلته به پیسټ کوم نو اوس چې کله زه په دې ایډیټ کلیک کوم نو موږ به edit.php ته ځو ځان سره به دا آی ډي هم د یو آر ال له لارې نه پاس کوو نو که راشم سفر لوډ کوم دې ساحې ته تاسې خیال وکړئ کله چې زه په بټن ودرېږم نو موږ ته وایي چې edit.php id شل edit.php id 21 edit.php id 24 نو کله چې زه په دې کلیک کوم نو ګوره موږ سره هماغه چې کوم صفحه د ایډیټ هغه خلاصيږي خو دې کې موږ چون چینجز نه دی کړی نو دا هغه د اډ ریکارډ صفحه ده نو دا هغه لپاره به زه راشم په دې کې به ایډیټینګ وکړم انډیکس کلوز کوم بره راځم دلته چې موږ کوم اډ ریکارډ لیکلی نو دې په ځای ورته لیکم چې اپډیټ یور ریکارډ دا مې ولیکو صفحه به ریلوډ کړم دا به موږ سره اپډیټ یور ریکارډ شي دلته موږ سره نوم هر څه صحیح ده راځو دا اډ بټن پر ځای به موږ ورته وایو چې دا موږ سره اپډیټ ریکارډ ده او چې کوم کلر دی پرایمري نه دا موږ سره سکسس شي نو دا به سکسس کړم نو کلر به هم موږ سره بدل شي دا موږ سره د اپډیټ پیج ده اوس کار دا کول دي چې دا کوم آی ډي دلته پاس کیږي د دې آی ډي په واسطه به موږ دا ریکارډ راوباسو دلته په دې فارم کې به موږ هغه شو کوو نو دلته به څه کوو د هغه لپاره به زه راځم بره دلته به موږ کوډ لیکو نو دا یو کوډ چې لیکل شوی دی دا څه لپاره دی دا د سټي لپاره دی نو زه به دا دیز نه دغسې کټ کړم چېرته چې ما سټي ته کوډ لیکلی همالته بیا پیسټ کړم دې ساحه کې نو دا د سټي کوډ دی همدغلته موږ کار کړی نو همدلته مې راوړو تر څو موږ سره صفحه وي او بره څه مسله نه وي نو زموږ چې کوم کار دی هغه صحیح ده بس صرف اوس بره به موږ نور هم چیک او ډیټا راوباسو کوم آی ډي چې موږ ترلاسه کړی هغه به ډیټا راوباسو نو زه به لومړی آی ډي ترلاسه کوم نو ویریبل مې آی ډي واخیستو ورته لیکم چې ګیټ او د ګیټ لار نه ورته وایم چې موږ سره ویریبل ده په یو آر ال کې د آی ډي په نوم د هغه ډیټا ماته راکړه نو اوس به موږ ته آی ډي لاسته راځي که زه راشم یې کوم ورته وایم چې موږ ته آی ډي شو کړو تاسې به ګوره چې بر یو آر ال کې کوم آی ډي د هغه به موږ ته راکول کېږي نو ګوره شل راکول شو که زه راشم مثال د خبرې په دې کلیک کړم نو ګوره څلېرویشت راکول شو که زه راشم په دې کلیک کړم نو ګوره موږ ته دوهویشت راکول شو نو اوس چې کوم آی ډي ما غوښتو هغه موږ ته لاسته راغله څه به کوو د دې آی ډي پر بیا به موږ ډیټا ریټریو کوو نو زه به راځم لیکم چې سکویل edit SQL ورته لیکم او یا صرف SQL 1 ورته لیکم دونه نو د SQL 1 او لیکم چې select all from students ټول ډیټا د چا نه راواخله د سټوډنټس نه راواخله خو دا ټول ډیټا راخلي زه سپیسیفیک ریکارډ اخلم نو لیکم چې where او بیا نو څه لیکم چې id equal to چا سره د کوم څه په یو آر ال کې id راځي چې دې سره مساوي شي هغه ریکارډ راواله چې id بر کوم یو آر ال د کې id راځي دا سره مساوي شي داغه نه راوروسته دا
کیوري رن کول هم غواړي نو زه به ورته لیکم چې ویریبل اخلم ریزلټ په نوم باندې ریزلټ 1 په نوم باندې او لیکم چې MySQL کیوري او په دې کې به موږ دوه پارامټرز ورکو چې موږ سره کنکشن دی او دویم چې دی هغه موږ سره SQL ده نو SQL 1 په کې پاس کوم نو موږ ته به ډاټا په ریزلټ کې راشي او اوس ډاټا راوستل دي نو زه به درو په نوم یو ویریبل اخلم او په دې کې ورته وایم چې څو کا MySQL fetch sr او په دې کې به ریزلټ 1 پاس کوم نو موږ ته به ډاټا راکړل شي او رو ته به راشي نو زمونږ ډاټا په رو کې راغله نو اوس به څه کوو اوس به دغه ډاټا موږ په دې فیلډونو کې شو کوو نو دلته به زه ویلیو اخلم او ویلیو په دې ټولو کې زمونږ اخیستل دي نو زه به دا انتخاب کړم دا به انتخاب کړم دا به انتخاب کړم درې واړه په یو ځای په ټول کې به ویلیو ولیکم او ویلیو لیکل نو په ټول کې زه خپل PHP چې کوم کوډ دی هغه به زه سٹارټ کړم یکو به ولیکم پس لدې نه زمونږ چې کوم سیستم مالک هغه موږ سره رو ده نو رو به هم زه ولیکم قوسونه به واچوم او دا به کلوز کوم صرف ویلیو بدل دي نو ویلیو پکې ولیکم مثال په دې کې زمونږ نیم په کار دی نو دلته به موږ سره نیم راشي د دې زمونږ اف نیم په کار دی که به موږ سره اف نیم راشي په دې کې زمونږ ایج په کار دی نو ایج به راشي که زه سفري لوډ کوم نو ګوره موږ سره نیم هم راغی ادر نیم هم راغی او ایج هم راغی د سیټي لپاره به موږ څه کوو نو بیا تاسو ته یادونه کوم خو په غور سره واورئ دلته موږ سره دوه رقم ریکارډز فیچ شوي دي یو د سټوډنټ له ټیبل شوی ګوره سلیکټ آل فرام سټوډنټس او لاندې که تاسو راشئ نو دلته یو بل ریکارډ هم فیچ شوی دی د سیټیز له ټیبل نه او دغه سیټیز نه چې کوم شاس فیچ شوی همدغه موږ سره په د سلیکټ باکس کې شو کیږي او موږ سره یو اټریبیوټ د سلیکټډ په نوم چې کله هغه تاسو سلیکټډ یو اپشن ته ولیکئ نو هغه بای ډیفالت همیشه سلیکټډ وي مثال زه د جلال آباد لیکم نو مثال د موږ جلال آباد سلیکټډ وي یا بل یا اوس خو نشو لیکل ځکه دا یو ویلیو د موږ سره بار بار تکراریږي خو چې کله موږ دلته سلیکټډ لیکو په هر یو اپشن چې موږ لیکلی نو هغه اپشن به موږ سره چې هغه به همیشه سلیکټډ وي هغه به د موږ سره بای ډیفالت سلیکټډ وي نو اوس موږ داسې یو سناریو جوړو چې کله دغه کوم خار چې دغه یوزر ته انتخاب شي هغه چې کله دلته موږ سره انتخابي نو هغه د سلیکټډ شي نو داغه لپاره بس کوم موږ سره دوه ټیبل دي سټوډنټ ټیبل دی او سیټي ټیبل دی دلته به تاسو راولم زه براوزر ته لوکل هوست ته راشو او لوکل هوست ته راشو PHP my admin ته او PHP my admin کې راشو خپل ډیټابیس چې CRUD اپ په نوم دی او په دې کې موږ سره دوه ټیبل دي چې موږ سره سیټي په نوم دی او بل موږ سره سټوډنټس په نوم ده نو دواړه به خلاص کوم نو دلته خو غور وکړه ښه په د سټوډنټ ټیبل کې موږ سره سیټي په نوم یو کالم دی چې په دې کې آیډیا نه راځي د چا آیډیا نه راځي د سیټیز چې کوم سی آی ډي دا پکې راځي نو زه دا شې چې دا میچ کول غواړم لدې سره چې دا کوم یو سره میچ کیږي اوس دا یو ریکارډ د عبد الله په نوم د عبد الله سیټي دوه دی کنه نو دا دوه کځه د سیټي سره میچ کوم نو چا سره میچ کیږي جلال آباد سره میچ کیږي ګوره نو چې دواړه میچ خو جلال آباد شو کنه مثال د احسان الله چې کوم سیټي داغه سلور دی کله دا په دې ټیبل کې میچ کوم نو د هرا سره میچ کیږي نو موږ ته باید هرا د انتخاب کړو دا یو سناریو ده او موږ په ډیره اسانه سره دا کار چې کوو تر سره کولای شو څنګه تر سره کولای شو بس بره هم موږ سره یو ریکارډ موجود دی او لاندې هم موږ سره یو ریکارډ موجود دی په دې وایل لوپ کې دا ریکارډونه بار بار تکراری کنه دا ډیټا چې راوځي نو دی وایل لوپ ته دن راځم او ځلیک ما اف کا چیرته نو دلته هم موږ ورواخسته او بره هم ورواخسته نو دا موږ سره یو ایرر دی نو دلته به چې کوم دا به هم زه دلته به رو هم 1 کما او دلته به هم رو 1 کما دا رو به هم 1 شي او دا رو به هم 1 شي ها نو وسکه اوس چک کوو مالک له اف زه ته دا چې کوم موږ سره رو 1 دی یعنی چې کوم سټوډنټ ټیبل دی په دې کې چې کوم موږ سره سیټ دی که چیرته دا مساوي شو چا سره دا چې اوس دلته د سیټ د دې لپاره چې دا کوم رو د موږ سره دی رو دا چې کوو که دا مساوي شو په دې رو کې د سی آی ډي سره نو مطلب بیا دواړه شه دی میچ شو دا چې کله میچ شو نو موږ یو ویریبل اخلو د سلیکټډ په نوم باندې او په دې کې یو سټرینګ پاس کوو سلیکټډ او کنه شو نو هم دا کاپی کوو ایلس تر راځو او په ایلس کې دا پیسټ کوو د دې سایز دا چې کوم سلیکټډ د داتې لري کوو دا به سیو کړو نو چې دا آی ډي لدی سره میچ شو دا براشي کنه بس نه برازي نو دا براشم دا ویریبل بدلته ولیکم نو تدې کوم چې سلیکټډ سیو وکړو ګوره چې کله سفري لوډ کوم نو ګوره بای ډیفالت هرات انتخاب شو ګوره د احسان الله چې کوم خار دی هغه چې دی هغه هرات دی نو ګوره موږ سره هرات دی کمال چې د کابل د چې کله پیډټ کلیک کوم نو ګوره کابل انتخاب شو
زه راځم مثال د خبرې عبد الله چې د جلال آباد چې کله ایډیټ کلیک کوم نو جلال آباد انتخاب شو نو دلته موږ سره په فارم کې د هغو ډیټا فیچ شو او زه چې کله په دې اپډیټ کلیک کوم نو د دې کوم ریکارډ دا باید اپډیټ شي داغه لپاره بس کوو داغه لپاره به زه راځم لومړی بلاندې راځم سیدا برابر اعظم او دا چې کوم ما اکشن لیکل دی په دې اکشن کې به زه یو په دې پی ایچ پی کې به یو بل فایل جوړوم د اپډیټ په نوم باندې نو اوس چې کله زه دا فارم سبمیټ کوم نو زما ریکوست به چیرته ځي پی ایچ پی په نوم فولډر ته به ځي او په دې کې به چې موږ سره کوم update.php په نوم فایل د دلته به ریکوست شي نو زه راځم په دې کې یو بل فایل جوړوم د update.php په نوم باندې او د دې انسرټ نه بچی کوم د دې انسرټ نه به زه د سیو کوم چې دا ټول کوډ کاپی کوم او الته اچوم تشریح وکم ته نور سیم ټو سیم کار دی نو لمړی زمون کریکشن دی دویم کار دا چې موږ د درو څخه د کلمونو څخه ډیټا راخسته او دریم کار به زموږ دی چې موږ بدلته کیوري لیکو دلته به موږ چې کوو کیوري به لیکو نو کیوري به څنګه لیکو دا به سر نه وکم نو تاسو راځم ورته لیکم چې تاسو کې دلته لیکو چې سکويل او سکويل مساوي کې لچا سره اپډیټ چې اپډیټ کا زموږ کوم سټوډنټ په نوم ټیبل دی اپډیټ سټوډنټ سیټ کا چې سیټ کا نو پس لدین به تور خپل ویلیو ورکړي چې کوم ویلیو د چا سره سیټ کی نو موږ سره یو کالم د نیم په نوم دا مساوي کېږي له چا سره نو زه ته هم چې دا موږ سره سټرینګ دی او سټرینګ چې د موږ سره هغه موږ سره نیم په نوم ویریبل دی سره مساوي کېږي کما به واچي بل کالم د اف نیم هغه مساوي کېږي له چا سره نو سټرینګ دی او سټرینګ ته لیکم چې موږ سره اف نیم دی نو د اف نیم سره مساوي کېږي بل یو کالم د موږ سره د اچ په نوم باندې دا مساوي کېږي له چا سره نو دا مساوي کېږي له اچ سره او لاست کې موږ سره بل کالم د سټي په نوم دا موږ سره مساوي کېږي له چا سره دا موږ سره د سټي سره مساوي کېږي خو کوم دا کیوري رن کوو دا چې موږ تاسو نه ریکارډ وی ټول اپډیټ کوي زموږ ټول ریکارډ نه اپډیټ کوو موږ ویر لیکو او id is equal to څه شي id is equal to id دا چې کوم موږ سره id url ناراضي د دې سره مساوي کېږي او چې URL نه خودل د موږ سره ID نه راځي کله خو د فارم ریکوست راځي ګوره دلته کله په دې فارم کلیک کوم دا فارم کنه کله دا اپډیټ بٹن کلیک کوم نو د فارم ریکوست ال ددي نو ال د URL کې ID نه زینو بیا به چک کو نو تاسو سماویلو په دې فارم کې بتاسي او بل انپټ واخلې او د دې ټاب بتاسي هډ نو ټاکي دا بای ډیفالت او هاید وی پټ بوي چاته بنخ کاری او په دې کې بځه نوم واخلم د ID په نوم باندې او ته بځه ویلیو ورکوم ویلیو چې موږ سره ډیټابیس نه سره راځي هغه ورل ورکوم لکه سنگل د موږ چې ور کړي دا نیم دی نو ته به مونږه ID پاس کوو نو اوس په دې فارم کې आवाज د نیم نه علاوه چې د مونږه نیم هم ترلاسه کړي فادر نیم ایج سټي ترلاسه کړي د نه علاوه مونږ سره د ID هم راتلی شي نو زه کولای شم پوسټ باندې ID هم ترلاسه کړم بس خلاص نو هغه خبره شو بس مونږ سره کوم ID راځي په دې باندې موږ سره اپډیټ کیږي او چې کله اپډیټ شو ما به چیرته لیږي بیرته ما به دې ساحت ته لیږي بس دا سیف کړه سفل ته ریلوډ کا او اوس ګوره دا موږ سره شو کیږي ولې شو کیږي ځکه دلته ما هډن غلط لیکلې دا ټیپ ته لری کړم چې لری کړم نو ګوره دا موږ سره ID راغله تیار کنه صفه بری لوډ کوم دا به ورک شي نو عبد الله دې زه لیکم چې عبد الله خان عمر چې دې سلوډ دی د زبد اکرم چې 19 او دا اپډیټ ریکارډ کلیک کوم دلته راشه عبد الله خان شو نو عمر چې 19 شو دا یو ریکارډ په دې کلیک کوم نو مور لبدلو مثال خبر داسې کومه چورته لیکم ساید هلال او پلان نمبر 3 ولایت الکونړ انتخاب اپډیټ کلیک کوم نو ګورا ساید هلال شو موږ سره او ولایت کونړ شو نو زموږ د اپډیټ چې کوم کار هغه هم شو دا کار هم موږ چې شو تر سره شو نو اوس کا زه ریکارډ اټ کوم په دې با کلیک کوم او زه چې کله غواړم چې ریکارډ اپډیټ کوم نو په دې با کلیک کوم نو موږ سره بچی کی ایډیټ بشي او ایډیټ نور څه به موږ څه کوو د دې چې کوم ریکارډ هغه به موږ اپډیټ کوو